chemistry. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नन्हे वीडियो लेक्चर के बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस को आवाज हम सर दे एक्टिवेशन एनर्जी से तो एक्टिवेशन एनर्जी डिफाइन को एक्टिवेशन एनर्जी डेफिनेशन दासिले कि the minimum amount of energy required to initiate a chemical reaction is called activation energy. Activation energy موږ دې ته وایو چې هغه minimum amount of energy پکار دا require means پکار دا to initiate چې start کی یو chemical reaction دې ته موږ څه وایو activation energy او it is denoted by EA دا موږ په EA باندې څه کوو denote کوو یا داسې هم ویلی شي چې the minimum amount of energy required to start a chemical reaction چې یو chemical reaction start کی هغه کم سے کم انرژي چې هغه کم سے کم انرژي یو reaction څه کی start کی دغه ته به موږ څه وایو activation energy وایو یا داسې هم ویلی شي چې د reaction د start کولو د پاره چې کوم انرژي یوز کیږي so it is called دې ته به موږ څه وایو activation energy وایو یا داسې definition هم کولی شي چې the minimum amount of energy required to break old bond دا چې break کی old bond پس کې په reactant کې او دغه old bond چې کله break کی نو د دې break کولو د پاره چې کوم energy required دا کوم پکار دا دغه energy ته موږ څه وایو activation energy وایو خدا پوهنه یا سدي چې activation energy دا به همیشه greater وي دا به همیشه سیوا وي د average kinetic energy of molecule نه د molecule چې کوم average kinetic energy را دنه پرېس سلندر کې د دې average kinetic energy چې کومه ده د دې بسوي د دې با د دې نه average kinetic energy نه با د activation energy دا greater وي دا پوینټ ځین کې نوٹ کړئ بل یو د एग्जांपल سره د دې ایکسپلینیشن کوم تاسو به نور هم پاته ولې لکه فور ایگزامپل زمنګ سره اکسیجن نه او هایدروجن نه دا په یو سلندر کې موجود دي په یو کلوز سلندر کې موجود دي نو دا په خپل منځ کې ریاکشن نشي کولای ریاکشن ګوره ک کولیجن کوي هم اکارډینګ ټو کولیجن تھیوري ک فرض کا کولیجن کوي هم نو بیا هم زمنګ سره دا پروډکټ نشي کنورټ کړي ځکه چې دی له موږ اکټیویشن انرژي ورکو ځکه د دې سره اکټیویشن انرژي نشته کولیجن کوي خو اکټیویشن انرژي ورسره نشته نو چې اکټیویشن انرژي ورسره نشته نو آیا دا پروډکټ څه کنورټ کړي شي نه دا پروډکټ نشي کنورټ کړي نو موږ بس چلو کو دې تبا اور ورته کو فایر یا موږ دې له کڼ کې ورکو کڼ کې به ورته سکو بلکو تیلې به ورته سکو بلکو نو چې کله تیلې ورته بلکو نو دا دوه بیا په خپل منځ کې څه کوي ریاکشن کوي اور باخلي د دې خبرې مقصد دا دی چې دې ته موږ کله کڼ کې ورکو نو دې دوه په دې منځ کې د ریاکشنز په دې منځ کې چې کم باڼو دغه باڼ بریک شو نو دې د بریک کولو د پاره چې دا کم کڼ کې دا کم اور موږ یوز کو دا کم تیلې موږ یوز کو نو دغه زمونږ سره اکټیویشن انرژي ده یا بل یو एग्जांपल لازم سره یو لوخه لري په دې لوخه کې موږ واټر راوخلو او د دې سره د ته موږ بلیک ټی اور واچو موږ چې ته تور چی وای نو آیا د دې وبو او د دې تور شینه چې پخېږي نو چې ته نه پخېږي ولې د دې لپاره اکټیویشن انرژي پکار ده چې کله ولا موږ اکټیویشن انرژي ورکو نو د دې نه مو چې پوښي دله به موږ هیټ ورکو نو چې کله دې وبو او د بلیک ټی لا تور شي لا موږ هیټ ورکو نو د دې نه به اعلی سکیږي چې جوړیږي نو دله چې را کم هیټ مونږ ورکو دغه هیټ د دې لپاره یو اکټیویشن انرژي ده ارازو په ګراف سره نور هم ایکسپلینیشن کو پوتنشل ګراف ورته وایي لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره یو ګراف دی په دې ګراف کې فار ایگزامپل زه یو سیمپل خبره وکم دا زموږ سره چې کوم نه دایو دا زموږ سره انیشیل چې کوم سره ایوریج کاینټیک انرژي ده د چا ایوریج کاینټیک انرژي زه دوه ګراف ایکسپلینیشن کوم د دې ایوریج کاینټیک انرژي زموږ سره څومره ده 100 نه او دا زموږ سره اکټیویشن انرژي ده دا اکټیویشن انرژي فار ایگزامپل 200 نه نو دې لمن څومره انرژي ورکو چې دا ریاکشن سٹارټ شي مقصد د دې دا زموږ سره ریاکټنسي لکه فار ایگزامپل لته A او پلس B دا زموږ سره ریاکټنسي دې له به موږ د دې ځګنه واخله د دې ځګي پوری انرژي ورکو اکټیویټ به کو نو دنه بس جوړ شي دنه پروډکټس جوړ شي دا پوهه
یا زمون سره دلته نور زمون سره دا ریاکټنټ سي A او B زمون سره دلته نور ریاکټنټ سي د انرژي دومره ده په سو ایوریج کاینټیک انرژي د لمونږ څومره انرژي ورکو د دې ځګنه واخله د دې پورې دومره انرژي ورکو نو دا به اکټیویټ شي د دې ځګنه دا بیا په خپل سکیږي خپل پارټس کنورټ کیږي نو د دې ځګنه واخله د دې ځګې پورې چې کوم انرژي ریکوایر ده د انرژي ته موږ څه وایو اکټیویشن انرژي وایو خو دلته چې دا کم زګیره دا کم پوینټ دی دې ته موږ بیریر وایو څه دا بیریر وایو یا د ترانزیشن سټیټ وایو څه دا بیریر وایو یا د ترانزیشن سټیټ وایو بیریر موږ څه وایو ترانزیشن سټیټ دا زموږ سره یو رکاوټ دی د څه په منځ کې د ریاکټین او د پروډکټس په منځ کې څنګه د ریاکټینز یعنی د ریاکټینز لا موږ دومره انرژي ورکو چې دا پروډکټس کنورټ شي دا اقا بیریر دی اقا رکاوټ دی اقا ماونټین دی نو دا بیا ګوره دله فار ایگزامپل ته 50 دا فار ایگزامپل 150 kg پر مول دا 200 kg پر مول دومره انرژي پکار ده نو 50 ولا نور ورکا دا به دې ځکه تر ورسي او دا بیا په خپل دلته پروډکټس ته کنورټ کیږي ها دلته ایوریج کاینټیک انرژي دا زمونږ سره یا پوتنشل انرژي دلته زمونږ سره ریاکشن پروسس دی یعنی ریاکشن کی او دلته ما دوه ګراف اغستې یو ګراف زمونږ سره داري د دې ځګنه سٹارټ شوی او داسې په دې ځګنه راغلی داسې دلته راغلی ٹھیک شو بل زمونږ سره داسې بره دی او داسې لاندې راغلی دی یا فار ایگزامپل دلته زمونږ سره دا داسې دلته داسې بره دغه شوی دی ټیک شو کټ شوی دی داسې ٹھیک ده زموږ سره دا یو ګراف چې کوم دی دا لاندې ګراف دا د چا لپاره دی اکزوترمیک ریاکشن لپاره دا چا لپاره دی د اکزوترمیک ریاکشن لپاره دا چا لپاره دی د اکزوترمیک ریاکشن لپاره نو دا پوینټ یا ساتي دا بره چې کوم دی دا بره ګراف زموږ سره د سره لپاره بره ګراف دا زموږ سره د اکزوترمیک ریاکشن لپاره دی او دا لاندې چې کوم ګراف دی دا د اندوترمیک ریاکشن لپاره دیم په حکومت ګوره د اکزوترمیک چې کوم ریاکشن دی نو ګورئ د دې دا ګراف زموږ سره دا بره یو دی ورګزه ته دا لاندې ورانو مچ تاسو ته ښکار شي دا بره یو ګراف زموږ سره پاره دا زموږ سره د اکزوترمیک پروسس لپاره دی اکزوترمیک ریاکشن لپاره نو د دې ځکه نو واخله د دې ځکه پوری انرژي موږ دی لورکو نو دا بیا څه شي دا انرژي سره اکټیویشن انرژي دا پروډکټس بیا په خپل کنورټ کی نو اکزوترمیک ریاکشن دی خو ګورئ دی له موږ لګه انرژي ورکو ځکه به لګه انرژي ورکو چې د دې ګراف نه موږ ته دا پته ولګی دا ځکه چې په اکزوترمیک ریاکشن کې د مالیکولو چې کوم کاینټیک انرژي ده نو هغه سوي های وي نو د دې لپاره لږه انرژي پکار وي چې د ریاکشن مخکې فارورډ شي ها بیا زموږ سره دا اندوترمیک ریاکشن نه نو د اندوترمیک ریاکشن دا فار ایگزامپل زموږ سره سني فار ایگزامپل دا هغه ګراف دی نو د اندوترمیک ریاکشن د لپاره به اکټیویشن انرژي ډیره پکار وي چې دله منګه انرژي ورکو لکه فار ایگزامپل 100 نو 100 kg پر مول انرژي پکار ده چې دا اکټیوی دا 100 kg پر مول انرژي دا څوک ده دا اکټیویشن انرژي ده چې دا ریاکشن سٹارټ شي او اندوترمیک ریاکشن وشي نو د اندوترمیک ریاکشن د اکټیویشن انرژي دله من اکټیویشن انرژي سیوا ولې ورکو ځکه چې په دې سره کاینټیک انرژي د دې د مالیکول سره کاینټیک انرژي سوي کاینټیک انرژي کم وي نو چې کاینټیک انرژي ور کم وي نو موږ به ډیره کاینټیک موږ به انرژي ډیره ورکو چې دا څه شي پروډکټس ته کنورټ شي نو د اندوترمیک ریاکشن لپاره اکټیویشن انرژي ډیره پکار وي او د اکزوترمیک ریاکشن لپاره اکټیویشن انرژي کم پکار وي دې ټاپ ته به موږ سوای دې ته به موږ بیریر وایو او یا د ترانزیشن سټیټ وایو اوس یو اکټیویټډ مالیکول څه ته وایي دا هم یو امپورټنت پوینټ دی اکټیویټډ مالیکول د مالیکولز هیوینګ اکټیویشن انرژي هغه مالیکول چې د کوم مالیکول سره اکټیویشن انرژي ورسره نو هغه مالیکول ته به موږ اکټیویټډ مالیکول وایو نو چې اکټیویشن انرژي ورسره وي نو د دې لپاره صرف کولیجن شرط دی چې دا افیکټیو کولیجن وکړي او افیکټیو کولیجن دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې کولیجن تیوري به وګورئ کولیجن تیوري زمونږ سره سره هغه باندې به بحث وکړو بیا به تاسو ته پته ولګي چې افیکټیو کولیجن څه ته وایي یا ته فروټفول کولیجن وایي چې کله افیکټیو کولیجن مالیکول وکړي نو اعلی پروډکټس ته کنورټ کیږي د دې سره خو الریډي اکټیویشن انرژي شته نو چې اکټیویشن انرژي ورته شته صرف کولیجن پکار دی چې کولیجن پکار دی نو پروډکټس ته کنورټ شي دویم نمبر زمونږ سره سره اکټیویشن کمپلیکس activation complex या activation complex ته وایي the substance present with some
between reactants and products the reactant او the products په منځ کې لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره reactant سي A او B دا زموږ سره reactant سي دا کنورټ کیږي C plus D دا څه دا کنورټ کیږي C plus D دا نو په دې ځکه کې زموږ سره reactant سي په دې ځکه کې زموږ سره products دي نو چې کله دې لمن اکټیویشن انرژي ورکو او په دې ځکه کې کم میټیریل جوړ شو کم سبستانس جوړ شو نو دغه سبستانس دغه میټیریل زموږ سره بسوکي دغه میټیریل با دغه سبستانس با زموږ سره سوکي اکټیویشن کمپلیکس په دې د باندې اکټیویشن کمپلیکس وایو او دا پوینټ یا ساتي چې د اکټیویشن کمپلیکس با انرژي بسوي د دې با انرژي هاي انرژي بسوي انرژي بسوي انرژي به هاي انرژي به د ریکټنټس نه هم هاي وي او د پروډکټس نه به هم هاي وي او بل امپورټنت خبره پکې دا نه چې اټس کنټین پارشلی بانډز په دې کې و پارشلی بانډ پارشلی بانډ مقصد د دې نه چې دا کوم اکټیویشن کمپلیکس دی د دې خبرې مقصد دا دی چې دا ریکټنټس هم کنورټ کړي شي او پروډکټس هم کنورټ کړي شي په دې کې پارشلی بانډ نو دا بیرته ریکټنټس هم راتلی شي او مخکې پروډکټس هم کنورټ کړي شي په دې ځکه کې یو بل ټرم راغی زموږ سره ټرانزیشن سټیټ یا وتا اکټیویشن بیریئر وي ټرانزیشن سټیټ وایي یا وتا اکټیویشن بیریئر وي ټرانزیشن سټیټ یا اکټیویشن بیریئر څه ته وایي the state یا position where activation complex is present یا فارم جوړیږي ګوره په دې ځکه کې چې کوم اکټیویشن کمپلیکس جوړیږي دلته چې کوم سبستانس فارمیشن وشو کوم سبستانس جوړیږي دا سبستانس نه ریاکټنټ دی نه پروډکټس دی ځکه چې دې ته نو څوک ریاکټنټس ویلی شي نه ته پروډکټس ویلی شي دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ او دا نو څوک کلیک کولی شي ٹھیک شو نو دا سبستانس چې کوم نه په کوم ځای کې موجود دی لکه دا ځای شو دې ځای ته به موږ څه وایو اکټیویشن ټرانزیشن څه وته وایي سټیټ وته وایي یا د اکټیویشن بیریئر وته وایي څه دی خو د دې انرژي د دې سبستانس چې کوم انرژي دا به زموږ سره سي دا انرژي به زموږ سره سیواوي سمي انرژي به سیواوي د چانه د ریاکټنټس نه او د پروډکټس نه د دې انرژي د دې سبستانس دا کوم سبستانس چې دلته جوړ شوی ریاکټنټس نه پروډکټس د دې انرژي به سیواوي بل یو د درې امپورټنت پوینټونه هم د ځان سره یا ساتي لیس اکټیویشن انرژي که فرض کا اکټیویشن انرژي زموږ سره سوا لیس وا سوا اکټیویشن انرژي لیس وا نو د دې بسوي ریاکشن به فاست وي مقصد دا دی د خبرې مقصد دا دی که فرض کا زموږ سره دلته ریاکټنټس او دې ریاکټنټس لا موږ لږه اکټیویشن انرژي ورکوله لیس اکټیویشن انرژي مقصد دا دی چې موږ ولا اکټیویشن انرژي لږه ورکوله مقصد دا دی د مخکې نه د دې سره اکټیویشن انرژي شته ځکه ولا موږ لږه انرژي ورکو نو دغه ریاکشن به زموږ سره فاست وي سمي دغه ریاکشن به زموږ سره فاست وي او ریاکشن چې کله زموږ سره فاست وي هغه زموږ سره کم ټایپ اف ریاکشن وي actually به زموږ سره اگزوترمیک ریاکشن وي ځکه چې د اگزوترمیک ریاکشن سره چې کوم زموږ سره کوم ریاکټنټ سي دغه ریاکټنټ سره اکټیویشن انرژي الریډي پریزنت وي نو اکټیویشن انرژي ور سره الریډي سره ور سره نو د دې نه به پروډکټس ډیر په اسانه باندې جوړي دویم نمبر که فرض کا زموږ سره داسې سبستانس وو د هغه اکټیویشن انرژي ډیره زیاته کمه وه یعنی اکټیویشن انرژي ور سره نه وه نو دله به موږ اکټیویشن انرژي څه ورکوو ډیره ورکوو نو د دې لپاره به اکټیویشن انرژي سي مور ریکوایر وي ډیره به پکار وي اکټیویشن انرژي نو چې اکټیویشن انرژي ډیره پکار ده نو دغه ریاکشن به زموږ سره کم ریاکشن وي دغه ریاکشن به زموږ سره سلو وي چې د کم ریاکشن لپاره اکټیویشن انرژي ډیره پکار و نو هغه به ټایم ډیر اخلي ځکه چې موږ به اکټیویشن انرژي ورکوو نو ټایم به ډیر اخلي نو چې ټایم ډیر اخلي نو ریاکشن به سلو نه وي او چې ریاکشن زموږ سره سلو وي نو دغه ټایپ اف ریاکشن زموږ سره کم ریاکشن دی دغه ټایپ اف ریاکشن زموږ سره اندوترمیک ریاکشن دی یو سمپل خبره زه تاسو دا کومه لکه فار ایگزامپل زموږ سره اندوترمیک ریاکشن کې سمپل دا راځي چې بانډ فارمیشن بانډ بریکینګ بانډ سره راځي بانډ بریکینګ د بانډونو ماتول بانډ بریکینګ بانډ ماتول نو بانډ ماتولو لا انرژي سره انرژي ریکوایر ده انرژي پکار ده نو چې انرژي ریکوایر ده نو موږ ورته ویل انرژي پکار ده نو دا به اندوترمیک ریاکشن انرژي به موږ ورکو نو چې انرژي ولته ورکې نو دغه ټایپ اف ریاکشن زموږ سره ډیر زیات سلوي دغه بانډ بریکینګ کی سلولی پروسس دی خو که فرض کا اوس دا بانډ بریک شو د بانډ بریک نه بعد بانډ فارمیشن نیو بانډ فارمیشن کېدو
نو چې نیو بانډ فارمیشن کیږي نو دا زموږ سره اکزوترمیک ریاکشن دی ځکه چې انرژي به لوز کوي نو چې انرژي لوز کوي نو اکزوترمیک وي نو بانډ فارمیشن زموږ سره څه کیږي زر کیږي نو موږ ځکه دا وایو چې اکزوترمیک ریاکشن به فاسټر وي د چا نه د اندوترمیک ریاکشن نه ځکه چې د اکزوترمیک ریاکشن سره د مالیکول سره اکټیویشن انرژي هاي ور سره را اکټیویشن انرژي هاي را نو د اکټیویشن انرژي چې کله هاي وي نو د دې لپاره لږه انرژي نور پکار ده چې د دې هیل نه واوړي او پروډکټس جوړ کړي د دې ترانزیشن سټیټ نه واوړي د بیرین نه واوړي او څه جوړ کړي پروډکټس څخه کنورټ شي او د دې د اکټیویشن انرژي کم ده چا د اندوترمیک ریاکشن نو دی له اکټیویشن انرژي نور ډیره پکار ده انرژي ولا ډیره پکار ده چې دا د هیل کراس کی دا د بیریر کراس کی او پروډکټس ته کنورټ شي نو د دې ریاکشن ځکه سلو وي دا و زموږ سره اکټیویشن انرژي اکټیویشن کمپلیکس اکټیویټډ مالیکول transition state of the graph او example